دنیا کې ځان کار کړی، ځان به ستړی کړی، اسی به ځان ستړی کړی او مخ به ذلیل. د ټولو نه اهم خبره ده چې زما او ستا په دې عمل کې به څه مقصد وي، زما او ستا په عمل کې به دا سوچ به د ټولو نه اول مقصد وي چې یا الله ته زمانه په دې قرباني باندې خوشاله شي. دا به اهم سوچ دی هر چا. بس د دې د وجنه علماء وایي کله چا په نیت کې لږ فرق راغی، د فخر سوچ راغی، یا ویل چې مال پلانکینا و قیمتي قرباني اخیسته وا، یا په تکبر او یا ته نور داسې رته دسی او څلې وشو دو خلین، یا سوچ دا و چې را بس دا قرباني دی له کومه چې په غوښه باندې مور شم، یا بل څه یو سوچ او فکر راغی، نو بس هغه عمل دی او کو الله یې نه قبلې. بس وې سلف وبا د ټولو نه ډیر سوچ په دې خبره باندې کاوه چې د کار نه مخکې به کار دا سوچ کاوه چې دا کار زه څه کوم. اولنې شرط عمل لپاره خدای او دا د قران نه خاص کر د قرباني لپاره دا شرط ثابت دی چې الله فرمایي لن ينال الله لحومها ولا دماؤها. او دویم شرط اهم هغه سره اتباع د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. کما وتا قربانی کو او پدې کې د محمد رسول الله تابعداري نه وي، که د محمد رسول الله د تابعداري نه لږ افادي خوشي، محمد رسول الله د قربانی ته د ګډو د غوښو قربانی وای، د قربانی نه وای بلکې هغه وای محمد رسول الله وای دا خو د اسی غوښې کړی دي. بخاری کی روایت راځي برا رضی الله تعالی عنہ وی زما ماما ابو بردا ابن نیار رضی الله تعالی عنہ قربانی وکړه، او قربانی چې وکړه د اختر د منځنه مخ کې وکړه، او په ذهن کې یو صحیح سوچ او اتباع د محمد رسول الله پکې نو نیت یې صحیح وو. هغه حدیث کې راځي نیت داو ویل یا رسول الله گاونډیان میوګیو او ویل ما ویل چې نن ورځ چې رانه د غوښه ورځ د خلکو غوښه ته ځل کېږي، نو ما ویل چې زما قرباني د ټولو نه مخکې خلک وخوري. ما د دې